وروستا د وزخیل ویلفیر سوسایټی ځوانون مخاطبی میش سیردار وزخیل داسې علاقہ دو چې ولته به موجوده دي خو د میش سره داسې تنظیمات نشته چې میج بروس یا پې اپلاین وی یا بل څه شي وی پی دای کای منې دای کنره چې کی میش سره داسې اداري دي چې په پبلک سرویس چې میش سره چارې لیاره کو غنه میش خواستای چې میش سیردار علاقہ وزخیل کلای د غایب تو سولې د ویډیو وکستای میش مطالبه دو کلاک مطالبه ام دو چې دا میش ته چار لیار وکو څه داسې پې اپلاین جوړ کو یا نر داسې سیستم جوړ کو چې دای به میش کلی تا وراسي چونکه دا دمره زیته بدی چې کدای به میش په خوشاله تنظیمات ودر جوړ کیه ټکا دور یا بل داسې سیستم متا وشي لارې د کیم د سری د شنکه پیرو دای به وراسي دا دمره زیته ډیره بدی نو میش دا کلاکه مطالبه دو د سوسایټی د بیس په آرشی کلی په لیول چې میش ته دا دغه حق ملاوي شي میش ته چارلیار وشي